موږ ټول دلته د عرفات په میدان باندې د عرفات هغه خطبه واوریدل، او دلته چې کوم خطیب عرفه و شیخ سعد بن ناصر الشسری، هغه ډیر ښه خبرې وکړې او ډیر اهمو خبرو ته اشاره وکړه. د هغو اهمو خبرو سره کته یو څه خبرې زموږ ناظرینو ته بیان کړي. د عرفات د خطبې په اسلام کې یو ډیر عظیم اهمیت دی، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په عرفات پر میدان باندې یو ډیر عظیم خطبه ورکړې و چې په هغه کې د اسلام نه چوڑ او خلاصه هغه بیان کړې و، او دغه سلسله را روانه ده. نن هم ماشاءالله کم خطیب د حج و هغه ډیر مهمو خبرو ته اشاره وکړه، او زه خدا وایم چې که مسلمانان دغه خبرې چې هغه د قرآن او د حدیث پر روشنی باندې هغه ټوله وکړلې، په دې خبرو باندې عمل وکړي، نو د دې ډیر مسایل هغه به حل شي. د اتفاق او د اتحاد خوا ته اشاره وکړه چې ټول مسلمانان دا یو امت دی، او الله رب العالمین دی په دې باندې امر کړی دی چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، تاسو ټول په دې اسلام باندې مضبوط اوسېږئ او یو سی اختلاف و تفرقه مه کوئ، نو په دې باندې به اسلام ډیر مضبوط شي. دغه سی د معاشرې د اصلاح په باره کې ډیرې خبرې وکړلې، په معاشره کې چې کوم ګناهونه دي د هغه څه په کار دا ده چې خلک هغه لرې سي، بلکې د ګناهونو د وجې په معاشره کې ډیر عذابونه راځي او انسان د ډیرو تکلیفو مشکلات سره مخامخ کیږي، او ځینې وخت انسان د رزق او د مال څخه محرومه سي په دې باندې، نو د ګناهو ډیر غلط اثر دی په معاشره کې. تر دې سره سره ډیر مهمه نقطې ته چې اشاره وکړه هغه دا و چې تاسو په خپل ځان کې د الله توحید وحدانیت پیدا کړئ، او کوم چې حقیقي معنا باندې کوم اسلام دی پر هغه باندې عمل وکړئ، چې هغه قرآن و حدیث دی، د صحابه کرامو احترام دی، د امامانو د محدثینو احترام دی، او دغه سي تاسو د دې سره سره د شرک څخه ځان وساتي، د بدعات څخه ځان وساتي، ځکه شرک داسې یو ګناه ده چې په هغه باندې د انسان ټول اعمال هغه ضایع کیږي، او د دې سره سره د حقوق العباد تاسو خیال وساتي، د انسانانو چې کوم حقوق دي د هغه خیال وساتي، د وینې تویدلو څخه ځان وساتي، د معاشرې د امن او د اصلاح لپاره خپل کردار ادا کړي، او د په اسلام کې د وینې د ډیر عظیم حرمت راغلی دی، او د دې کم انسان چې وینه توی کړي دا انسان الله رب العالمین هیڅکله نه بخښي در هغه وخت پورې چې دا د دې مقتولین هغه دې ته عفو ونه کړي، او دغه سي د اخلاق په باره کې، دغه سي کاروبار کې چې موږ کم سود عام دي، ربا عام ده، د دې څخه ځان وساتي، او د دې او په ادارو کې چې کم رشوت دی، په اکثر مسلمانان د مال په حصول کې هغه بې احتیاطي کوي، او بلکې دا مو فرمایل چې قیامت په ورځ باندې به الله رب العالمین د څو چیزونو په باره کې خاص پوښتنه کوي، په هغه کې یو دا چې تا په د خپل ژوند چې ما تاسو درکړی و پر دې باندې تاسو په دې کې څه وکړله، په خپله ځواني کې دې څه وکړله، په څه طریقه باندې تا دا مال ګټلی او دا مال دې خرچه کړی و، نو ډېرې مهمو نقطې ته او ډېرو مهمو خبرو ته هغه خطیب حج هغه اشاره وکړل. د هغه دا خطبه ترجمه سوی هم ده، دا خپل هم اورېدل په کار دي، نو دا ډېر مهمې خبرې. کافی دي.